نو صدقه ډیر بهتر پټه ورکوه اخلاص سره ورکوه هر چاته په خپل ګوند کې غریب معلوم دی چې دا غریب د صدقې قابل دی او کدا صدقې قابل مخ مروت پکې مکاوه مخ لحاظ پکې مکاوه پټه ورکوه رسول الله مبارک فرمایي چې دا صدقه ورکي چې په ښي لاس یې ورکي حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه چې ښی لاس ورکوي چې قسم ته خبر نه شي دا سړی به د قیامت پر ورځ د الله د عرش د سوري لاندې وي په دا سخت دروس کې ما په دې خبرو خو پوهېږي کرخه انشاءالله نور څوک عمل کوي که نه کوي خو زما اورېدونکي چې څومره دي که مخامخ راته ناست او که بار زما کیسټ اوري انشاءالله امید لرم چې تاسو به په عمل کوئ که خیر انشاءالله په دې مسکینانو غریبانانو او مولیانو طالبانو لږ علما ګورې درسونه کوي غریبانان په خولې غږ نه کوي محتاجه دي قرضداري دي پکې بازې او محتاجه دي غریبانان په خولې غږ نه کوي د هغې مړه کېږي چې خپلو بچو له څه فروټ راوړي که نه په څه راوړئ فروټه دا غریب زړه کېږي چې خپلو بچو له یو پخه کوټه جوړه کړي که نه په څه جوړه کړي د دې غریب مړ کېږي که نه چې کور ته اډانه ورکړې ده د دې حق دی ستاسو په مال کې ان فی المال لحقا سوا الزکات رسول الله مبارک فرمایي د ترمذی حدیث دی او د طبرانی چې ستا په مال کې د زکات نه علاوه نور حقونه هم شته بهر کې زما وروڼو داود علیه السلام ته الله څه وایي چې زه غواړم په یو کجور هم ډکولی شم او حدیث کې راځي چې یوه کجوره به الله د احد د غر عمره غټه کړي نو په تله کې به یې دله واچي د احد د غر عمره دونه به ترې رب العالمین غټه جوړه کړي خو چې اخلاص پکې وي محبت پکې وي د الله رضا پکې وي دومره غټه تله ده نو په تله به څوک به جبریل علیه السلام به هغه ډنډه نیولي ډنډه او لسان المیزان ورته وي هغه شی چې داسې داسې کېږي هغې ته به نیغ نیغ ګوري او سوق با نگرانی الله رب العالمین واخوا رب العالمین او آدم علیہ السلام با ولالی یا آدم الله با تواضع کہ اے آدم قم پاسا قم عند المیزان تیس رو درے گا جگل جعلتک حکما بین ذریتک دخپل و بچو پا میانس کے میں تا انصاف دار مقرر کرے واہ شابا کہ ظلم کوم کے انصاف کو دس رپی کی با حضرت ادم علیہ السلام سو بچی جنت تروان دے سو دوزخ ترا روان دے او چھے کم پیغمبر سر حساب کتاب کی گی دا اغا پیغمبر امت سر حساب کی گی اغا امت تبا اغا پیغمبر ولاری ملک الموت بم ولاری کرام الکاتبین کمو فرشتو چې زمونږ نیکی او بدی لیکلي دي هغه فرشتې به هم ولاړې نو چې قاضی د الله شي او تله د انصاف شي او ګوا د فرشتې او اندامونه شي دروغ به هم ډېر خلک وي دا ګناه مې نه ده کړې الله قرآن شریف کې فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون فقلب مهر لگی اندامونه به خبر شروع کې لاس به وي په ما دې کړل سرګ به وي په ما دې کړل به به وي په ما ګناه لتل منظر بر تر مخ کې کې نن سبا د کیمرې نشي پټې دي چې مې کیمرې چې لګې دې ټوله فوټو خای کې نه خای نو د الله د کیمرې نه به څنګه پټ شي ازے بدا تفورن پہ یو ٹک بدا تراوالی ہاں داستا وجود او داستا گناہ انکار کولے شے بیا بسکے اللہ قاضی اندامنا او فرشتے گوا او تل دا انصاف دا دنیا دا تل پشاننا نو سبکے او تیختم نشکول سفارش ہم نشتے چی چاہتا سفارش ہوکا منچے منسٹر سے بانا سفارش ہوکا منسٹران بدیم سرنگونی پیسہ منشتہ رشوت چے پر رشوت بدان خلاص کم نہ دا سارا پیسہ چتا ہو نہ خدا ستا رشوت تا محتاج دی مرگم نشتہ چے مل بشم زا ختم بشی خبرہ مرگم نشتہ دی دوبارہ بیا پرچم نشتہ چے گدی پرچہ کے پیل شما بلا پرچہ باور کم سپلیمنٹری زمنی باور کم دائم نشتہ دائم نشتہ کدی امتحان کے پیل شم دا دکان باو کم امتحان کے پیش شم زمیداری بکم دیاری بکم اگر امتحان کے پیش بچ دوزخ دے دوزخ دوزخ درونو دار وزر روانه ده پسا فذکر نصیتو کده خلقو تا وریاد کوا تا دا شه
دا قران وی پیغمبر وی زانه زنه ویم درتا خوف ان الذکر تنفع المؤمنین چې مسلمان دې نصیحت به قبلې او چې مسلمان نه دې منافق دې وی ملدا مولیان سو خبرې کوي دا مولیان سه خلق یې ری مل اسم نشته بس کلمه دې وی خدای بادشاہ دې مل الله دې لوی رحم دې مل اسم نشته دا خدای رحم دې مور نام زیات دې بشک خو رحم خلق باغه چا کوي چې تم ځان ورنځې کې کنه یزان سنا زبر نزدیکین والله برحم کای او چته سرکشی کے او دغه امیدونه ساته چې اسم نشتا او خلقم برباده خلق تم مړ اسم نشتا نو التا الله پیغمبر غا خونه مات شو در پیغمبر مبارک غا خونه مات شو او الله پیغمبران رو لګل او معجزه ورکړي او هجرتونه وکړل او د پیغمبر مشن عالمانو نیکانو پلاس کې غشتره ټول په بولو کې دروغ و دروغ د قران مشن په بولو کې د پیغمبر د حدیث مشن په بولو کې پیغمبر خوې من ترک صلات متعمدا فقد کفر چا چې قصدن من پرې خو نو د کافرانو کار کوي نه شکر شو بلکې حدیث دا ما تعویل وکړه حدیث کوئی کافر شو وي پیغمبر خوې لا اذن الزاني حين اذن هو مؤمن چې کوم سړی زنا کوي مسلمان نه دی لا يسرق حين يسرق هو مؤمن غلاغري مسلمان ندي وي داكو مسلمان ندي بيا بس كيف وصل هم په حديثو کې تعویل کو چې کامل مسلمان ندي فلان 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 دا سي ولا خبر نه ده مړه چې سي ده خدای رحم جات دا بالکل زمانم چې ده خدای ده رحم دا غضب نه بالکل زیات ته رحم بقي دا مور نه رحم زیات ته چې مور په بچي سمره رحم دي او رحم خلق بچا کوي وای کنه چې څوک سرخ کته کې وجاړي کنه چې ما ته یو سړی نیغ نیغ کېږي او اے او مټې راته وایي نو زه وایم چې دا سر مې ولا مات کړې زه په هغه رحم نه کوم او چې زه والي مې مودي مال راغې او ما ته وجاړل او سر یې کته کړو بیا پرې رحم کوم او چې ما ته کنځل هم کړي او بیا هم راته مټې وي او نیغ نیغ کېږي رښتیا ووایه زه به پرې رحم وکړم نو که ډېر رحم دې لم انسان یې رحم پرې نه کوي وروره وایي زه څنګه یې معاف کړم خو راغې او په ما بدماشي کوي لکه جرګه جرګه خو را وسته خو بدماشي را باندې وکړه جرګم کوي او بدماشي هم کوي نه منم دا جرګه او چې یوازې مولا راشي او وجاړي بس رحم راځي نو خدای ته وجاړی چې رحم در باندې وکړي خدای نه معافي وغواړی چې رب العالمین محمد در باندې وکړي الله ته زاری وکړي چې الله در باندې رحم وکړي مظلوم باندې ظلم مه کوئ نه کوي رحم په مظلوم رحم کوي بیا په ظالم نه کوي لور خور سره ظلم مکوي نن سبا ډېر خلک لور خور سره ظلم کوي نه ورکوي د لور خور حق بعضې علاقو کې جرج وي رواج داسې دی ته رواج منې که خدای او رسول بنې نه ورکوي لور خور له حق دی په خپله په ټرکونو سامان کور ته راوړي لور غریبه محتاجه ناسته ده خور یې محتاجه ناسته ده ورکه که نه چې رواج نه دی وای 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 رواج نه دی ښځو سره خلک ډېر ظلمونه کوي ته د خدای نه یریږي ته مالداری موټر والی بدماشي وکه ظلم خدای به درنه د قیامت پر ورځ تپوس کوي زما د قسم په خدای وي رسول الله مبارک فرمایي هغه دوه څاروي چې یو ښکرو والا دی او یو بې ښکرو والا دی دا ښکرور دا بې ښکرو وی په دنیا کې وی د دې بې ښکرو څاروي دپاره به ملا د دې ښکرور نه بدللي ظلم کم دی پاتې کیږي موږ ظلمونه شروع کړي دي ډېرې زنانه غریبانان د خاوند لاس ته ناستې دي او خاوندان ظلمونه ورسره کوي پلار کره نه پرېږدي ولې ظلم کې رور کره نه پرېږدي ولې ظلم کې ستا په خپل لاس کې ده چې ستا خور تا کره څوک نه راپرېږدي ستا لور تا کره څوک نه راپرېږدي ته په فضل خفه کېږې که نه ولې ظلم کې او بعضې سر خواښې په انګورو باندې ریلوې ظلم کوي زوی ته وایي نه به پرېږدې ظالمه ستا لور که داسې څوک کړي ته به خفه کېږې که به نه خفه کېږې څنګ دلا لدی د کانی دی زنانو سره ظلمونه مکوي زنانو باندې رحم وکي دی ته وګوره چې زما لور او زما خور سره څوکۍ ته خفه کېږي که نه نو په پردی ولې کې ټوله ورځ پرې ظلمونه کوي او زیاتې پرې کوي او کنځل ورته کوي او مور او پلار ورته یادوي زما دې په خدای قسم چې ظلم دی قسم مې راته وخوره چې دا ظلم دی په دې ظالم خدای رحم نه کوي رو به دې نیسي په دنیا کې بیا به سکه اخیرت کی بدی رو نیسی دا قیامت پا قبر عذاب کی بدی رو نیسی بیا بسکے خو ما دا تسوی فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین نصیحت مسلمان لفیدہ ورکی او چه کم پا خلی مسلمان دے او لکی منافق دے او سنگ دل دے اگل فیدہ نورکی او اینا ملا مسلمان با خدای بخی
خلق ولا مقیده خراب ای نمالا دا خدای رحم دیر ده رحم الوی کور ده آها آها الله اکبر گران خبر زمارونو سخت چقل مخ گرانوانی دی رحم با بالکل پروردگار کئی رحم خوچ چاک رحمی پاغبا کئی الرحماء الراحمون یرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم يا يرحمكم من في السماء بیا ودته مثال درکم بالکل درکم درتا یو زنانه پلار باندې روانه ا در رحم اندله درکم پلار روانه وا او یو کیو او دا زنانه تگی وا چې وراله پکې بورقنشتا او ډیره ګوننګار خدای رسول الله مبارک فرمای د بنی اسرائیل دا زری موزه وستولو پټه پورې تړلو کیته ورخه تکړه او به پیرو وستې ویسکلی تند ختم شوا چو قتل یو سپیده او دا تند نجب بار ریسته دا او بنشتا او دا خدوی وی چی سنگ ما تا تند لگی دلی و دا سی دی سپیتم لگی دلی دا نظر واپس اگا موزا ورخکتا که کویتا و بیرو ویسته او سپیه سیراب کو اللہ فرمایی چی دا گا گنانگار خد صرف او صرف پا دی سپی پا رحمی او که پا دی اللہ و بخلا دا بخاری حدیث سے حضور پاک ہوئی نو رحم راغے ہو پچار آگے جو لکی رحم پروت لکی رحم پروت نو رحم پر آگے او چو لکی رحم نشتا ناغی مثالم وورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اللہ را تا دوزخو خو وی او خدم پا دوزخ کی اولی دلا چی پیشو پی چکونا لگولا سو دیدا پیشو پی چکونه لگوله سو دیده وی دا ولی آه وا وی پیشو یا تللی وا نی خوراک ورکو او نی پر خودل جزان سر زان لخوراک پیدا کی اپ پیشو دا لوگی نملش وا اللہ دو زختو لے گره رحم نشتا پڑکی رحم نشتا پا حیوان بام رحم کے رسول اللہ مبارک فرمائی چی علاله نو چال خط تیره کا او دا ساری مخکم چال ما تیره وا او زر علال کا جزر دمشی او چی ترسو تی سا نی او تی نو سرمن لبا گو تی نوڑے چی ساو زی بیاتی لی سربنو بات او پا جمدونی با تی لم نپرے کے پا جمدونی با دا اوخ نقب نپرے کے چی مکمل لدن ساو خیجو دی مرشی نو بیاتی پرے کوا او دا بچو پا روزو کی خکارم مکوا سمرخ بہترین آدم منتویلی نو چھے چالا پذلک رحمی نو الرحمون یا حدیث مسلسل بلا ولیت تے نو یرحمهم الرحمن ارحمو من فی الارض پا مسلمان دن چھے سوک دے پذلکا کی پدر رحم کوا تابنی با اللہ رحم بعد وقت کی اوصلی دی آغا با قتل کردی با وجدیں دا دے مثال بیا بیدا دے دا مثال دا اغی کینسر دی چھے پا گوتا کینسر لگی دی بیا با پر ایک ہے پا گوتا پا لاس کینسرو لیگی پا پریکے ولی تک دا چھے پا اغی لاس خود رحمو نکا خوبا نور وجود دے رحمو کو کدا لاس پرینکی نور وجود تبا کیگی اغا کینسر نور تخوریگی نو پریکے با نو چھے کم مسلمان جرمو کی دا شریعت خلاف ورزی اوکلا اغلا بیا سزا ورکا پا اغا بیا رحم مکا ولی چھے اغا شے نور امت تا سرایتو نکی نور مخلوق تبا و برباد نشی اغلا سادا ورکا چھے نو یوری ریگی نورو کی دا کینسر او دا وائرس تے نورو تخور نشی نو دا قیامت دا غروز دا رحم بکی پا رحم کون کو بکی او چھے سنگ دل دے او ظالم دے پا رحم بپی نکی یو سلی اللہ خدای مال ورکا بلو تو شام مال براکوس وجنم دے گورے کدی رانک دا تربور ور پسی را پاسی مال براکی شاہ باس ولی تا مال گٹلی دی او دا ما نشتا اس بے خام خارا کے ولی ظلم کے تاو گٹا دی بل ندی گٹلی پا زور تکواری دا ظلم دی ظلمو ندی یو بل پٹینی وال یو بل پولی وحل یو بل نو بخورق او بغلا کول یو بل بسالی پٹول یو بل شوتل ری بل قسم پا خدای ظلم دی پا دی ظالم خدای رحم نکی دا یتیمانانو حق خالکو گیر کلی دی انی ولی دی زما په خدای قسم ډیر خلک راشي جاړي مونږ ته جاړي وی سو کم ټانکی ظالم رانا حق نیولې دی دیالی کو مزدوری کوما او هغه مزه کوي تا خیرت نه مری دا نسیه زکه در تا کوما خو یاره ما ده ته بیا وی چې ان الذکر تنفع المؤمنین چې مسلمان دی به فایده اخلي او چې منافق دی په دې یو غوږ به اوري په بله بتې وځي من مسلمانان یو انشاءاللہ العزیز پا مال دولت دونا اعتماد مکوا پا اغسیز اعتمادو کچھ اللہ سر دی
او دا قیامت روز ځان تر مخ کې چې دا قیامت روز به مخامخ کېږي او ډیر بده وي چې دا پیغمبر مبارک حوض کوثر روان او فرشتي دې کلک اونیسی او دوزخ ته دې روان کی او یا رسول الله مبارک چې مرا لګا دا ماتا ځان په امت کې داخله ادخلوا فی السلم کافه دا سر نخپو پوری بدن په اسلام کې داخله دا نه چې خلق خدای نو اسلام پسې کنزل چې خلق خدای د اسلام دشمنی چې خلق خدای مدرسې پسې دشمنی چې خلق خدای مولا پسې بد چې خلق خدای پټکی پسې او ګیری پسې بد ظالمه ته خور دین دشمنی ځان ته وایه مسلمان کړه ته صرف د خلی مسلمانې دړه نه دله مسلمان به دین سره مینه کوي هغه دین چې پیغمبر مبارک ولا هجرتونه کړی دي او ویني ولا به ویلی دي تا هغه دین بدباده دا هغه دین بنیادونه لقه کمزوري کې په مولا او په دی په مدرسه خلق بدګمانه کې ځان ته څنګه مسلمان وې قیامت پرد به د حضور پاک درستر کې څنګه لګې دغه تل دادا به خو لګې درې بای او دغه به نگرانه ني او فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره لگا گونی نیکی وی الا بینی او من یعمل مثقال ذره شر یرا لگا گونام وی لیکن اے پر رحم دل و بالله رحم ہم کئی توبہ گار و باندے بالله رحم ہم کئی اس تے رحم اگا وے یو سڑی بھائی رسول اللہ مبارک فرمائی اللہ بے جان ترا نزدیکی او دا سے بے ران نزدیکی دا سے چے حدیث کے راضی اللہ بے پیدا خپل اولی کینی دا اللہ پاک زمون پشان اولی ولاسون نشتا پدی اس اللہ خبردار دے چرا دے سا مطلب زن تا بیرانی زی کی نا اللہ با تا گناہو نرا یادی فلانکی گناہ دے کلی و پا پلانکی روز یاد دے دا اتس کرو زنب کذا و کذا فی یوم کذا و کذا دی بوی او خدا والا والا با تا اللہ یادی غٹ بنے یادی دا پلانکی گناہ دے کلی و پا پلانکی روز کلی دی دا والا والا دی بوی او خلکی بوی چی خدا یا غٹ را مخ کے نگی غټ را مخ کې نه کې یا خدای کا غټ را مخ کې ګل هوغر کې ګما نو چې الله وتعالى دا واړو واړو رايات کې رايات کې منی او منم زما فرشتو کرام الکاتبین د سره ظلم کړی دی نه نه دی کړی ټیکې لیکلې دی دا دی کړی دا ګناهونه او کړی مې دی بندا دا ټول ګناهونه مې دل په نیکو باندې بدل کړل اولایک یبدل الله سیئاتهم حسنات دا چالا بدلی دا اغا چالا چه دی اللہ تا وجه علی اغا چالا بدلی چلو که رحم راشی پا زانم رحم راشی چه دا ما دا وجود دو زخت لر نشی پا مخلوق خودم رحم راشی نو دی با وی چه او مامیل خوب شانوا والا خوب پا نیکو بدل شنو دا غط خوب پا غطو نیکو بدلی والا پا والو نیکو نو غط نو دی با یا اللہ دل تا که خسو گناهو نو غطاماتو نو خول اخو مونو لی دل اللہ بہتا او فرمائی امی دل دینا مخ کی پنے کو بدل کری درنا میں یاد ہو اس تعلق کی گبراہت پیدا نشی نبی شک خدا رحم والا دا یو سلی بھئی بل یو سلی بھئی اب سنگئی داغا با یو کم سل گناہونا او یو دفتر دنے کو او دا گناہ گا یو کم سل بسونی اب دم رئی چکا یو دفتر را خور که دا زمک اسمانو نو پیڑا کی گی حدیث ابی طاقی وطا وی مشہور حدیث دا رسول اللہ مبارک نو یو کم سل دفتر دا گناہ دی او یو سمر دی کرا خور شی زمک اسمانو نو ڈکی گی دا بولا پا یو چابلی کی واچه او دا نیکو آقا بولا پا بل کی واچه نو گناہ در نشو نیکی کم شو نو اعلان بپیو چی دوزخ دیروان که دے براوان شے دوزخ نو رب العالمین با دا اللہ دا ارسن خبر دے خو اللہ دا یوشی قدر خی دیکھے حکمت نو اللہ با دے سڑی تا فرشتو تا وی راوید روے کہ وید رائی نو اللہ با ہوتا وہ یو کاغذ ور کے ہاں دا یو نیکی ستا پاتے وا دا یو سا کہ دا دلپنے کو کے واچے رب ما هذه البطاقة في هذه السجلات اللہ دا پوٹے کاغذ سشے دے زما خو یو کم سل دفتری دا گناہ دی دا پوٹی کاغذ اس با بیارا باندے واس کی گی چی فلان کی دا فلان کی زبیر دوزخ تلال شی با قلوی مخلوق کی اللہ باس وی لا ظلم اليوم نن دا ظلم رز نن ظلم نشتا نن فیصلہ اللہ کی اللہ ظلم چا سر نکی لا یزدیم مستال زررت دا یو معمولی زری برابر رب العالمین ظلم و زیادی نکی دے وہ واپس شی
خدایلکه به وچه دا پټه کاغذ شه دې دا نیکو کې واچو دا خدما دا یو کم سلو دفتر مقابله نشي کوله خدا دا الله حکم دینو کاغذ براوالی دوباره به وزن وشي اب ول الله پاغه نیکو کې واچي نیکه درنی شو گناه سپکه شو وقتی اعلان شویو که دوزخ تیروان که اس اعلانو شو چه جنت تیروان که اوهو اللہ دا پوٹی کاغذ دا سو دخوی دا غم اخلاص کلما دمر وزندار اللہ وی دا زمان نم دی سچی دی لکا نم بولا ذکر اللہ اکبر نم. دا اللہ دا نم سر یو شی هم پا مقابلہ که درنوالی نلری اس بتوی چه دا اللہ نم خطول لی اذا كم بالمازر دي عمل ها ديك بعد خلق ده حديث با يا احاديث بان نظرني ده بريوزي ده لا نم خلق فاسق فاجر علي كنا قاتل وزناكاري علي كنا بس بسكي بس بسكي ده لا ده نم نيواز ده لا نم ندي ورا وي كلمه شهادت ده جنت كنجي ده سشي ده جنت كنجي نوراوی دا حدیث وی ویدا سی کنجی با دی چتلی دی چی آغی که غاخو ننی چی کم که کنجی که غاخ نی پا آغی جرنده کلاوی گی وای دکنه یو سیخ راوالا پا جرنده که منده چی دلی کلاو کی دا آغی پل غاخی بی بعد دک غاخی بی بعد تش غاخی جرنده کلاوی گی نو دا اللہ نم کلمه شادت کنجی دا خو غاخی ولا پا کار دی و دا منز و روجه و زکاتون دی سشی دی لکه نیک آمد دی اغا دک غاخی دی او دا گناه نزان ساتل دی اغا تش غاخی دی نو جرنده پی کلاوی گی دا جنت او دا گناه و تربیا مقابله نشی کولی دا اللہ نم دی خدا اللہ نم سرا چلان دی کسدی بایی دا اللہ نم چتره دا چتره دا پارا غسیخون پکار دی که ندی پکار دا اللہ نم چت دی چت لدی والونا او ستن پکار دی که نجواب را لراکی او که دی والونا او ستن ولنی نو چتو دری دیشی پیدا در کئی که نا دا اللہ نم پر توگ دی مثال دی او مثال کمیس دی کمیس کمیس دا تنه پکار دی که نا او که تنه ولنی وایا بیا خوب دی وجود خکاری او یو بل مثال نظیر ندر کم دا اللہ دا نم گوری بیا با گنانگار شما که دا سی پرتوگی جی پرتوغاق بکینی تا پتائی دا سی لنگ چی غوطا ولورنکی تا پتائی نا دا خود دنیا رواج دی دا خود مثال دی دا سی دارو چی پریز و سرنی فیده در کئی بلکل ندر کئی دا سی چت چی دیوالو ستنی ولنی اس فیده نور کئی دا اللہ نم او کلمه شادت لم دیوالو نا پکار دی ستنی پکار دی شرطو نا دی پا حدیثو کرا غلی دی بازو نا بازان ساتے بازے بکے او بلا لویشے دا اللہ نم سر پا مسلمان رحمو کا دا اللہ نم سر پا زان رحمو کا دا گناہ نزان بچ کا دا اللہ دا نم سر پا دین رحمو کا پا اغا شریعت رحمو کا چی پیغمبر ولوی نے توی کردی پا اغا شریعت رحمو کا چی حضرت حمزہ ولی شہید شوی دی دا اللہ دا نم سر رحمو کا رحم پا زان دا طولو نمخ کی رحمو کا چی زان دو زخت ولی غرزے پا مسلمان پا بے کس پا ظلم باندے رحمو کا او پا شریعت او پا دین رحمو کا کم شریعت او دین چے اللہ او رسول را کردے دے او صحابہ والا قربانے ور کردے گنی دنے کے یو بل حدیث ہم در تبیمہ دا قیامت پر دے او سڑی بھئی او غلب نیکے گناو تلیلی شی یو نیکی بے کمش یو نیکی کمشی اللہ با حکموں کی دوزخ تیراوان کے دا دی یوی نیکی دا سزا ولورکم بیا بجنت دی کی روانی کی رب العالمین بوتو فرمائی بندہ یو محلت درکم چانا غشتی شی دا نیکی اللہ کا محلت تراکوز یو نچی دل پسلگون روڑو دی بوئی چی دا خواستانا خبر دا اوز بخزی تا ویم زوی تا ویم پلار تا ویم چراکا یو پنزوست نیکی نیکی خودی رسان شید کنا دنیا که جوی علیب زبر آ لفظ نکیش دنیا که جوی الحمدو سو شوی لکا پینزه هر پا دیو پا لفظ پنزوست نکیش چی بسم الله الرحمن الرحیم دیوی نور لس هر پا دی لس کم دو سو نکیش نتا با معمولی خکاری که دا یونی کسا شید او اللہ محلت را کجی دلو سر اولو ما مدور شی نو دی برا شی پرشتدارانو بگر دی بچو لبراشی بچے یو نیکی میں کم دالا بساب کتابو چو یو کم دالا دارا کچھ دمانے کے پورش
بابا نے کی دانش ہم درکو اے بچے دنیا کے ہما آخر تاسو لخوار کرلے حرام میں تاسو لگیتے لے گناہ ہو بھی تاسو لکڑے دا یو نیکی نشی راکو لے بابا دنیا دنیا سر تیرا دا در باندے خپیو او کو تالا در کما او زما مخامخ شم او زما کما شی بیا بسی بیا بسی کتالا در کر او دو دوزختا خو غرغنڈی دی اوہو پلار لبا لار شی بابا یو نیکی راکا بچی دا نیکو کار پکی نشتا اے بابا تا ما سر سونا مینوا بچی اگا او سمشتا بابا دنیا کے تیرا دا یو نیکی ولی کتالا در کم زما کما شی بیا بسکم پر انو باو گردی ور با نکی خذ لبا لار شی ور با نکی پا دوستانو باو گردی یو بم ولا ور نکی یو ما یفر الارخ مرء من اخیه و صاحبتی و بنی دا سر وزد دا اخو دا دنیا ندا دنیا کی منگ دا روڑ دا پارا خذ دا پارا بچو دا پارا سونا خیرت خراب کو زما دی قسم پا خودی کدا دا سرندانی کانی خو پکار دی رازی او کدا بدانی پکار دی نرازی دا بچے دے نیک دے بالکل دے پکار راضی او کہ خراب دے او لو پر دے قسم پہ خدا کہ دے پکار راضی او من دے لو فرانو بچو دے پر اخرت تباہ کر خرا تا پدر جدا بچے لو پر دے بیل ماز دے خرا تا پدر جدا ڈاکو دے خرا تا پدر جدا رشوت خور دے دوزخ دے دے خرا تا پدر کستر گے میں پٹے شو دوام را پسے نہ کئی بیا مولا اخرت خراب ہو دا من قبا کلیو کرو جو امون لے ونیو کرو جو فبار ملکونو کے پراتری او سپرونا کئی او بچول پیدا کئی او بچے بی دینہ دے بی دین اولی پیدا کی دین بچو غم نہ سر نشتا پیسے ولا صرف گٹے دد خدای بندہ صرف پیسے گٹل دی بچولا بچی پر دین ور واچوا بچی باندې حفظ او علم پیو کا نہ دا بچو تربیت نہ کیو پیسہ ولا گٹی پر یورپ کے گھر دے او بابار ملکوں کے گھر دے بچولا پیسہ پیدا کوم او غم نشتا بچی دل دل اوپران شو قسم پر خدای دا کرولوں روپو نہ چے بچولا گٹے دا غینہ دا بہتر ہے چے دا بچی دا اخلاق او تربیت او کا تربیت نہ کہہ دے بچی اگر اوپر دے تباہ دے برباد دے اگر نہ لے گئے بچی ایلو زئی ہائے ہائے دے مسافر تے دما زڑ ریر زیاد حیران چھ غریبانان بے کسا دا کور نہ بار پراتری دے پیسے دے پارا او چرا لگی دل تکے خدا بچی ورون ایلو زئی او بازی گورے داسی مسافر مشتا چھ غوی دل ترا لگی رون ایلو زئی او پلاری ایلو زئی او چھ سبارا چھ دما پیسے سے چھوے لا خو شریکا وا الا کسی نہ شریکا وا تدل تناسوی تا مزی کولی او ما بار د خزینه او د بچونه وخت تیر کړی دی او ما ګټلی دا او ټول دی والو دلو شریکه ده ډیر مسافر پدې کې غر کو تبا دی ګوري دل دې پیرونه مزی کوي مزی کوي او موټرو کې ګرځي او چې سبا حساب کتاب کوي نه شریکه وا تا تب هم ګټلی په شریکه کې کنه ما د لغم خادی کو نه بدی کوله کنه ما لدی کوله غم خادی خو ځان نه کوله پلان لدی کوله دا دیر خلق پا دی مسافر و دیر ظلمو نا کئی دیر خلق پا آغا بچو پلار ظلم کئی آغا گٹی او پا نورو رون اخوری دی نورو تمو ہے چی بے خوندو تاسو نا کیا شے تکلا شاو گٹائی کن آغا گٹی تمو گٹا کن دا چا اغو گٹلا نو تیر دیر اکا بیا دل تا پی تجارت و مزدوریو کا دیر اکا نو ٹھیک دا بیا پا کسامی سشوا او بازی گوری دا سے مسافر امتخا پکے گئے ما چا اغا بار دے او دل تا دا خز سرم ظلم کی گئے دا بچو سرم ظلم کی گئے دا مکہ وی دا مارول دا قیامت رو را روانه دا خدا تا وګوره الله تعالی نیک اعمال وکي دا قیامت رو بیا بسکوي نو ایسوک به پکار نشي نو مټ سټ بر روان شي نو یو سړی به ولالي نو به تا وای الکه سچل دی ولي خپه زمړ ما سچل دی بس پرې دا وسړی نو ما ته وای کنه زبر پکار شمه پلار پکار نشو رور تر بر زوی خزا تبه مې سه پکار شي ته ما پیجن نه وایا سوک بدی نی پکار زبدی پکار شموایا وی یو نیکی میں کم او اللہ محلت را که خوچا مرا نکلا وی یو وی یو وی دما در کلا تو سوکے ما پی جنی نا دنیا کی دی چتلی دی ام نا اور ایدلی دی زمان نا نو ولی را کے ملا میرے بانے خپش مسلمانے نو چه نور چارا نکلا تی سنگ را کے وی زمان دی ایمان نپس صرف یو نیکی دا سا یو نو ٹوٹ گناہ دا نو زمان خو پیس امکار نکی نو زستا خو به پکارو شکر زبا خواسیم کار نکی یو نیکی زبا پی دوزخ ننا بچ گئی گا ما نو یا یو ارب کالا پا دوزخ کیا یا یو مند دا پاسا نو ما کار نکی گی جن نکی گی تو خو به پی بچ شکنا زبا میں نم دی اللہ تا ہوا ہے اللہ نا گولی سپٹ نری خود نیکی قدر خی اللہ تا چی مخامخ شو سدے اکلل یو پیدا مکلا اللہ چا در اکلا فلان کی اللہ نے گوری بیادہ تیم پٹنری راہ کرا والا چی فرشتو تاوی دیر حاضر کے بدل نیکی ورکلا اولے
الله د ما سر دق یو نیک د ایمان نه پس نو ټول ګناه ده دا مسلمان رور مری رحم می پراغ رحم دل می وکړه ما پیسې کار نه کیږي هغه ته وی زستا خو نیکی کم او پورا شوه جنت ده او دی بل تسوی وی تا په رحم وکړه وی او رحم می وکړه نو ایستانه زیات رحم کوون کې خزیما زه نیخ پنیغه جنت دا اخیرت دار عمل گوره نده دارو تکلیفو دنیا که رحم پکاری گی التنا لیکن الزم اللہ پر رحم رحم کئی نو چی دنیا که رحم کئی نو اللہ پر رحم ولی نکئی نو دا رحم معاملہ اللہ کئی بالکل کئی بالکل خدا رحم یو قانون دی یو رحم دی نو قانون جدا شده رحم جدا شده نو دا رحم معاملہ اللہ کئی خو ارچا سرنا گوری خواه او څه پته لګي چې په مونږ به وکړي که به ونه کړي امید لرو چې یا الله ته په مونږ رحم وکړي دا امید به د الله نه ساتو نو لویه ورځ ده د قیامت زما رڼو زمونږ په سفر دی او دې ته به جمع کیږو او زمونږ په ایمان دی او د دنیا د دې ټولو اعمالو حساب کتاب به را سره خدای پاک کوي.